السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه راجہ محمد زیب سجاول او تاسو ګورئ ملکن ټی وی نن د غټ خان چې کم غټ دا ته مونږ وایو هاشم خان په بهر ملکی وخت لري او ډیر مده پس هم راغلی خپل علاقې ته دغه د بچنګي واده دی او ډیر خوري خوري خلک ول راغلی په دې کې صحافیان دي او په دې کې زمونږ د ورسیس پاکستانی پښتون کمیونټی ګروپ چې څومره ملګری دي ناغه پکې دلته حاضر شوی دي رحمت علی صاحب سره خبرې اترې کوو اما بد خان لالا سره به خبرې اترې کوو نور ملګری راغلي او شنډه پیرالا موسم دے راشی کورونا پکے والے بنگلے والے منگلم پکے والے زانلم پکے والے شمی پلی گی پہر لوری دا خادیش پدا دا خوشالیش پدا دا خوشالیش پدا دا خوشالیش پدا دا خوشالیش پدا راجو سے لکه کوم مینه چې خاص کر پاکستان بیا کوم پښتنو کې ده کنه نو هغه په دنیا کې کو ګرځي کنه نو په یو ځای کې نشته او بیا مطلب خبره چې زمونږه پښتانه چې دي کنه اکبر ملکونو کې پروګرامونه کله کوي الته کې می داسې پروګرامونه موږ ولزو نو هغه موږ سره راغونډې ولګه دلته کې چې خو لکه دلته دلته کې چې کوم مینه ده کم دا خلک چې دیبل سره کوم مینه کوي بیا چې کله د دعوت ورکو هغه بیا خپل کارونه پریدي او راضي لکه څنګه چې نن دا زمونږ مرګري ټول راغونډې دي موږ د خپل تنظیم در پښتنو نو پای کې موږ نمائندې کوو بیا زمونږ د پارټي خپل یو دغه دغه په ځای باندې چې مسله راشي دا غو زو د سفرخانه پورې دا غو سره منډه کوو ټول مرګري راغونډو بیا چې کله زمونږ څه واقعیت شي یا ډیډ باډي دغه لپاره زمونږ یو تنظیم دی هغې لپاره موږ پیسې خپلې دا کوو هغه ډډ باډي په ښه طریقه باندې هغه بیا پاکستان ته رالیږو او د هغې لپاره موږ کوو لکه څنګه چې دلته دا پښتانه راغونډېږي دسې هلته راغونډېږي دومره دعاګو د هغه لپاره چې علي صاحب صاحب دسې ورسیز پاکستاني پښتون ارګزنیشن یو تنظیم جوړ کړی دی موږ ټول پکې یو د هغه ته خو موږ په دې وجه ورته خوشحاله یو او د هغه له دا دوم ورکوو او ستاینه هم کوو چې دسې څوک خپل ټیم ستا په یا په ورسیز کې یا په مسافرۍ کې خپل کار هم کوي او بیا د پښتنو دپاره او د هغو دپاره منډه تللی وي نو موږ په دې باندې ښه سترګې ورته ګورو او د هغه لپاره دعا کوو چې نور مخکې هم زمونږ دا پښتانه دا راغونډ کړي او هغه کوشش کوي زمانم پرمان اللہ دے عزیز دے اغل کلی وسیدن کے او په حجره کې ادنا رکنه ما تاسو ډیره شکریا ده کوم چې تاسو دلته کرانه او دغه هم په دې کې شریکت وکړ موږ ټول په ځرا باندې وو او لکه څنګه چې په خانه اجره وي چې مشران وکړي کې نه ستو غب شپ په کې راغو دا په هغه تر باندې وو درې جوړه شو ده او هر څه خپل تاثیرات پېښ کړي او ډیر مینه خلوص پکې ده بالکل خپل کشران هم کړي او دا خبر بالکل درست ده چې حجره کې کوم سجدې کیږي هغه په سکول یا په تعلیم کې نه سجدې کیږي ډیر ښه کلچر دی ډیر ښه پروګرام دی نن دا زمونږ یو خوږ ملګری دا شم خان د زوی واده دا غي په ذریعہ باندې راجا محمد زیب صاحب دغه سي نور ملګری اگر را له زمون خواله دغه سي د سخري او دا د لور لور نو خار نه د ډیر زوی نه کسان د دی حجری په وساتت سره اگر را له په حقیقت کې زمون سره په راګه کې شرکت وکړو په دې وجه زمونږ هغه پروګرام نورم خېستا کی یو نورم خېستا شو نو نن دا شم خان دا مشر بچی واده د خیره سره او دا غي په ذریعہ باندې موږ د ملګری راټول شو او دا ټول چې سدي دا د حجری برکت ده او دا مینه پر خوونه چې صدنه دا د دې پښتو دا کلتور چې موږ راځوندې کو او هر خبره پر هغه کې نو دا د هغه برکت دی او ټول ملګرو ته دا سوند ډیر مننه د چینل او دا نور ملګرو هم ډیر شکریا ادا کوم چې هغه موږ سره پدې دا کې او خپل کا کرا سره شریک جزاک الله من دا مات د زلمی د مور خپل خوشاله خان ډیر مننه کوم چې هغه دا ټول ملګری د وجري راغون پر بلنه ورکړه بیا تاسو ډیر مننه کوم تاسو ګرانه یو تاسو شرکت وکړو ټول ملګرو ته سلامونه او ډیر زمانه مې پاتې سین دي
اول پر سر خوستا مننه ادا کوم او د ټنګر سیدون کما چې ته زموږ د غریز علاقې تر علي او موږ د نن اشم خان ورکی غټ خان داغل موږ د وزیر له دعوت راکو او موږ ډیر عزت راکو زه د غټ خان ډیر شکریا ادا کوم زموږ د لری خلکونه راضی هغه کابل سید نوم راضی دا هغه پتی پور سید نوم راضی او دا ځین زموږ سره د ګډ ګډ د وزیر په برکت سره موږ شمولیت کوو هغه دوه دارا چې کال پښتې دا خوشحالي چې په دوه ګډونو بدل شي او غټ خان دې بابا جوړ کړی شي دا زموږ دعا ده امين الله خوشاله هم هر یو یار خوشاله راجا محمد زیب سے ډیر شکر گزار ما چنن زمون دی عمر شرو شم خان پور پہ غټ خان داغه د زیو ادو او منګا راجا محمد زیب دلیل او ټول ملګرو لا دعوت پر کړو او زمون ټول ملګری زمون په یو حواس دی وادل رالو نو زه د ټول ملګرو ډیر زیات شکر گزار ما زمون دا خواغه خواغه ملګری منګ راون شو پدې کې زمون د اوجری خواغه ملګری شي کم دی په سواد کې یا په نور نړۍ کې هغه په هر ځای سره تعلق ساتي قانون راغلی دی سید شاپودین سیب هم راغلی دی ډېر ملګري زموږ خواږه خواږه راغلي دي دې پروګرام لا موږ راغوښتلي دي د ټولو ملګرو ډېر زیات شکر ګزار یم او څومره هم ورسیز دي زما ځکه چې اوس ما ته د ورسیزو یو دغه میلاو شوی دی نایب صدر یم زه نو د هغو ډېره زیاته مننه کوم د ټولو ملګرو او په ټولو سلام وایم زه به ورته وایم چې دا زموږ دپاره یو ډېر د خوشحالۍ خبره یي چې کله زموږ اختر یي یا د جمعې ورځې یا داسې زموږ څه پروګرام یي په خپلو آپس کې په ورسیزو کې نو چې موږ په دې کې را جمع شو نو موږ ډېر زیات یو بل ته خوشحالي وو د علاقې سړی خپل پښتانه کم ځای وینو نو ډېر زیات فخر پرې کوو او ډېر شکر ګزار یو د ټولو ملګرو دا بارانونه دي دا ټوله میاشت دا بارانونه ورېدو او اوس تاسو د مخې ده چې اوس بیا یې د باران ناکې شو او ډېر ښکلی موسم دی په سواد کې که څوک هم زموږ د سواد سیل کې بهر چې زموږ څومره برګري دي پنجاب کې یا سند کې یا هر ځای چې نو هغه زموږ د سواد د غریبي علاقې ته راځي نو هغو ته موږ هرکلی وایو هر کله راتلی شي زموږ خواله ملکن ٹی وی داغی ډیر شکر ادا کوم تاسو چې راجا محمد زیب چې نن زمنګ سواد تا او بیا زمنګ سیمې تر غل بهار وډینګار او دا بیا د جرګو سیمه نه کوم چې غټ افشار په دنیا کې او په ایشیا کې مشهور غټ افشار هغه لا خیر خیر راغلی کوم نیو نیوز سره سپارلو چې نو دا موږ الحمدلله دا جرګو اٹل پال چې دا ما چې نو زیات تر خلکو ته بریس کړو خو له بیا دغه دی خو چې دا سلطان دا سپټ دا مخ ول بیا دغه سي چرشی فیوچر هغه علاقه چې ډېر خسته لاخره هلته چې لاړ شي او مراده ویني نو هغه ځان نه خوښته دسي غبین جبه چې غبین جبه لول په سر دا غیر ما ویډیو کړو هغه ما په هغه غټه ویو زم سره هغه وخت غټه کیمرا هغه ما مشوره کړو لکه ګورځي تاسو ګورئ نو لکه په یو یو کلی کې چې ګرځي نو هغه د یو نه بل خپل رب نه بل خپل سواد چره سواد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو د ټولو مرګرو یو جان مننه شکریا چې تاسو دل تراله مال عزت راکو تاسو مهرباني شکریا په دې خوشحالي کې زمنګ سره شریک شوی او زما د خوشحالي یو په دوه سه واش د خوشحالي خو څه نه ده معلوم چې څومره حد کنه چې په خیر سره دروسه پر روشو پس سره دنم د خدای خیر ته ورسې دینه بل غټه خوشحالي نشته بس یا چڑے رو کہ نار سب کم دے پختن دے نم دا کم نہ دا او مسافر خو بیا ډیر زیات مینا دا کہ یو زما کلوال نشته چې زوم چې دا زما کلوال لے دا ټول د گروپ په ذریعہ مسافر اوورسیز او د مسافر په وجه باندې منګه اشنا شو یو دوستان شو ډیر شکریہ دا کومه دا کہ وجه دا غدا په ناشته کې منګه اشنا شو دغه مینا دغه خوګواله او د یو تالی انډوالی چې کنه هغه ډیر خوګی زما هغه رو دی چې زما سره په کمره کې زما ورور زما سره په خوا کې نه په کمره کې هغه دلته زما هغه کس رو دی چې په خوا کې زما سره نه سي په سخته کې په راحته کې په خوشحالو کې په تکلیف کې راته ونه باندې یو جان مننه راجا محمد زیب خان چې تاسو موږ له ټیم را کوستا ډیر شکریا استاد دې میډیا سره تعلق ته او دا ډیر شکریا
تاسو موږ لا دا هغه ځنه دلته را لسوات ته ملکن ټي وي ډور جاتو ګرانو غتونکو پروګرام وا د زما ضرور د تاسو کتو په اغل مټا سوات کې درنو پښتنو سره د ملګرو سره او د نمائندګانو سره د صحافیانو سره تاسو ملاقات هم ما وکړو ملګرو پکې هم خبري اترې وکړو مسافرو پکې خبري اترې وکړي د خپل ملکن ټي وي د ټیم سره د اغل د کلی مټي سوات نه تاسو نه اجازه غواړم او غټ دا ته د غد زوی په واده ډېر ډېر مبارکي ویمه چرته چې اوسئ خاد آباد او بریالي اوسئ پاکستان زنده باد ټول پښتانه پاینده باد د الله پامان.